د صافی اکیډمي یوټیوب چینل مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو ځل بیا زه استاد کریم الله صافی ستاسو په درنه چوپړ کې حاضر یم. ګرانو زده کوونکو، نن ورځ زمونږ موضوع ده د کاسټ اکاونټینګ مربوط معنی. نن به موږ په کاسټ اکاونټینګ کې د کاسټ آف ګوډ سولډ سټیټمنټ فارمیټ تشریح کوو چې د دې فارمیټ څنګه دی، د دې فارمیټ کې څنګه انوینټری راځي، ډیر زیات مهم دی. که د کاسټ آف ګوډ سولډ سټیټمنټ فارمیټ تاسو یاد کړئ، را روان چې کومې چپټرې دي، اګزامپل دي، نو انشاءالله په هغې کې به تاسو هیڅ مشکل ونه لرئ. ډېر یو اسان دی خو پریکټس غواړي. اول د دې راځئ په درس باندې شروع کوو. د دې کاسټ آف ګوډ سولډ سټیټمنټ کوم چې د فارمیټ جوړو، د دې فارمیټ کې به لومړی تاسو د کمپنۍ نوم لیکئ. لکه موږ چې لیکلی دی محمد عثمان مینوفیکچرینګ کمپني. لومړی به د هغې کمپنۍ چې تاسو راپور برابروئ، سټیټمنټ برابروئ، نو د هغې به تاسو څه شی لیکئ، د هغې به نیم لیکئ. دویم به تاسو ولیکئ چې کاسټ آف ګوډز سولډ سټیټمنټ، دا به لیکئ. دریم کرښه به فار د پیریډ، هغه د کال لیکئ چې د کوم وخت تاسو راپور برابروئ. بل به راشو، راځئ دا وپېژنو چې کاسټ آف ګوډ سولډ سټیټمنټ څه ته وایي. د دې په مطلب ځان پوه کړو. کاسټ وایي مصرف ته، آف ګوډز د شیانو، سولډ چې موږ خرڅ کړي، سټیټمنټ راپور. مطلب دا د هغه شیانو د مصرف راپور کوم چې موږ څه شی کړي، خرڅ کړي. کوم شیان چې مطلب دا چې موږ خرڅ کړي او په هغې باندې موږ څومره مصرف راغلی، موږ به دلته د هغه شیانو مصرف پیدا کوو. راځئ لومړی په دې فارمیټ کې به اول کومې انوینټری کوم شیان لیکل کېږي. اول به دې کې را میټیریل اوپننګ انوینټری لیکل کېږي، خام مواد به لیکل کېږي. صحیح شو. او بل کاسټ آف ګوډ سولډ سټیټمنټ مینوفیکچرینګ کمپنیانو لپاره جوړیږي. هغه کمپنۍ چې هغه خام مواد رالي او په فینش ګوډي تبدیلوي، دا د هغه کمپنیانو لپاره دی چې خام مواد را میټیریل الي او پروډکشن کوي او فینش ګوډ تبدیلوي. اول به دې کې را میټیریل اوپننګ انوینټری رالو، اول به دې کې را میټیریل لیکل کېږي. راځئ په دې باندې لږ بحث کوو چې را میټیریل اوپننګ انوینټری څه ته وایي. ښه، را میټیریل اوپننګ انوینټری او را میټیریل کلوزنګ انوینټری دوه انټرۍ دي موږ سره. را میټیریل اوپننګ انوینټری اوس موږ سره 1000 فوټه لرګی دی د جنوري 2019 باندې، او دلته په 21 دسمبر د 2019 په آخري میاشت باندې موږ سره 300 فوټه لرګی دی. راځئ په دې کې اوس را میټیریل اوپننګ انوینټری موږ څنګه پیژنو. هغه کوم خام مواد موږ سره، چې کوم خام مواد موږ سره د مالی کال په اوله ورځ باندې موجود وو، هغې ته زموږ څه شی وایي، را میټیریل اوپننګ انوینټری وایي. چې د مالی کال په اول تاریخ موږ سره کوم په ګودام کې وو، کوم په سټاک کې وو، چې کوم مواد موږ سره وو، هغې ته وایي را میټیریل اوپننګ انوینټری. خو د دغې کال په د 2000 اوس د دغې 1000 فوټو لرګي نه موږ سره 900 فوټه مصرف شو، 300 فوټه د کال په آخر تاریخ پاتې شو، نه دې ته وایي کلوزنګ انوینټری، را میټیریل کلوزنګ انوینټری. لنډ داسې مطلب والی، هغه خام مواد چې تاسو سره د مالی کال په اوله ورځ موجود دي، هغې ته را میټیریل اوپننګ انوینټری. هغه مواد تاسو سره د مالی کال په آخري ورځ موجود دي، هغې ته ویلی شي را میټیریل کلوزنګ انوینټری. دا را میټیریل کلوزنګ کمنټری چې دا به د 2020 بیا اوپننګ انوینټری کېږي. اوس چې دا موږ سره کوم را میټیریل دا موجود دي، شاید چې دا موږ سره د 2018 کال نه فاتي، د 2019 دا خام مواد چې موږ سره فاتي دي په سټاک کې، دا موږ سره د 2019 اوپننګ انټري ده. سبق کلیر شوي. ښه، دا خو را میټیریل اوپننګ انوینټری چې زموږ سره د 15,000 افغانو څه شی دی، لرګی دی، اوړ دی. اوس به دا به یو فارمول شکل لري، دا به یو بل پسې جمع منفي راځي، دا به د یو فارمول په شکل باندې تاسو یادوئ. دلته راځو را میټیریل اوپننګ انوینټری سره موږ خو به ټوله تکیه به دې نه کوو چې څو پروډکشن به موږ دې نه کوو، نه، موږ به نور پرچیز هم کوو، نور لرګی به مو اخلو
دې سره به موږ جمع کوو ایډ نیټ پرچیز په سره موږ څه شی کوو جمع کوو موږ به نور پرچیز کوو دلته اوس راځئ دلته یو پوینټ ته اشاره کوو چې نیټ پرچیز او د پرچیز ترمنځ څه فرق دی راځئ به دې باندې لږ خبرې کوو پرچیز ما د 100 روپو لرګی واغستو صحیح نه 200 روپۍ په ترانسپورټیشن یا کرایي راله انتقال لپاره او د 50 روپۍ ماته ډسکاونټ وکړو او د 50 روپو لرګی خراب و ما واپس کړ دا ټول 1100 پاتې شو دا کوم مصارف چې ما ویستل ډسکاونټ یې ما ویستلي دا منفي جمع عملي مې وکړې نه خالص ما سره 1100 پاتې شوي نه دقه 1100 ته نیټ پرچیز وي صحیح شو کوم مصارف چې دي ووتل جمع منفي شو هغې ته نیټ پرچیز ویل کېږي سبق کلیر شوي ښه دلته ما د 2000 روپو په 2000 روپو لرګی واغستو په 2000 پرچیز مې وکړو په دغې لرګي باندې 1500 روپۍ ترانسپورټیشن راغلی نو دې پرچیز سره به دغه ترانسپورټیشن په لرګي چې کوم مصرف راغلی دا به سره جمع کوئ خو لرګی چې ما واغسته دلته ماته 300 روپۍ ډسکاونټ یې وکړ هغه به منفي کېږي او 200 روپۍ پرچیز ریټرن 200 روپو لرګی څه شی کو ما بېرته مصرف کو دلته به ډېر خیال کوئ ترانسپورټیشن کوم مصرف چې په انتقال په لرګي راشي هغه به جمع کېږي ډسکاونټ رسیوډ به دا ماینس کېږي او پرچیز ریټرن به ماینس کېږي دا فارمیټ دی دې ته تاسو باید چې ډېر خیال وکړئ دلته به اوس موږ چې نیټ پرچیز راوباسو 2000 سره به 1500 جمع کړو 2500 شي او 300 200 به جمع کړو نو دلته به موږ سره پاتې شي 2000 پاتې شي دلته به موږ هغه را میټیریل کوم چې موږ سره په ګودام کو سابقه لرګی او را میټیریل اوپننګ انوینټري ښه راځو دې ته را میټیریل اوپننګ انوینټري او نیټ پرچیز په سره جمع کړو دا به سره جمع کېږي را میټیریل اوپننګ انوینټري او نیټ پرچیز په سره دا د یو فارمول شکل لري بیا یادونه کوم دا به دغسې یادوئ دا به سره جمع کړو 15000 او 15000 دا را سره پخوانی په ګودام کې اوپننګ انټري وه د 2000 روپو مې نوی لرګی واغستو په 2019 کې 15000 او 2000 چې جمع کړو دې نه راځي 2000 ته اوس څه شی ویلی شي را میټیریل اویلیبل فار یوز نو په 2019 کې د استعمال لپاره ما سره خام مواد چې دي د 2000 افغانو دي نو د 2000 افغانو دي ما سره مواد دي شاید دلته ما سره کېدی شي د کال په اخره کې د دې 2000 روپو نه هم څه خام مواد ما سره پاتې شي صحیح شو دې نه بس لیس منفي کو را مټیریل کلوزینګ انوینټري نو دغه خام مواد ما سره د 2000 روپو د 200 روپو خام مواد له مانه پاتې شو څه شو پاتې شو څه شو په خام موادو تقریبا د 6800 مصرف شو رانه او نور را سره څه شو مصرف نه شو دلته به تاسو را میټیریل کلوزینګ انوینټري به تاسو شي ماینس کوئ نو د 2000 روپو نه به 2000 څه کوي ماینس کوي منفي کوي نو دلته به 6800 پاتې شي دلته 6800 ته بیا څه وایي را میټیریل یوزډ نو په 2019 کې چې کوم خام مواد زما مصرف شو هغه د 6800 افغانو مصرف شو څه شو دې ځای پورې زما خام مواد څه شو مصرف شو ډایرکټ میټیریل څه شو زما مصرف شو اوس راځو دونه خام مواد خو زما مصرف شو کېدای شي په دې باندې د لیبر خرچه کا ایکسپنس راغلی ډایرکټ ایکسپنس انډایرکټ ایکسپنس راغلی دونه مواد خو زما مصرف شو کېدای شي دې نه به زه مصرف به هم ورسره یو ځای کوم به دغې منې پلس کو به ډایرکټ لیبر کاست به تاسو جمع کوئ ډایرکټ لیبر دا به تاسو جمع کوئ ډایرکټ لیبر کاست 600 زما ډایرکټ لیبر کاست راغلی دی نو تاسو 6800 جمع 600 دلته دي 2400 روپۍ دې نه څه راځي نو دې 2400 ته څه شوی پرایم کاست وایي هر کله دا را میټیریل یوز چې دا ډایرکټ میټیریل دا موږ د سویل ډایرکټ میټیریل او ډایرکټ لیبر چې پلس شي جمع شي دې نه راځي پرایم کاست
دا زما تر اوسه پورې ابتدایي مصرف چې وشو 2400 روپۍ دا زما ابتدایي مصرف وشو. شاید چې په دې مره انډایرکټ ایکسپنس هم راغلی هغه به ورسره هم جمع کوئ. دا به په کوېسچن کې موږ سره ښه واضحه کېږي. په کوېسچن کې دا ټول موږ ته راکلي، ډایرکټ لیبر یې درکلی، فیکټري اوور هیډ یې درکلی، دا ټول تاسو درکلي. تاسو په کوېسچن کې فیکټري اوور هیډ چې درکلی دا اوس موږ دلته فارمیټ ویو ښه دا فارمیټ تاسو یاد کوئ په کوېسچن ته چې وګورئ بیا ډېر ښه پوهېږئ. دلته فیکټري اوور هیډ یا انډایرکټ ایکسپنس اف او ایچ ابریویشن مخففات دي دا به هم تاسو جمع کوئ. دلته چې 2400 جمع 400 دې نه راځي 2800 راځي. څو 2800 ته څه ویلی شي؟ ټوټل مینوفیکچرینګ کاسټ. په 2019 کې ټوټل زما مصارف چې په دې پروډکشن باندې چې زما وشو هغه 2800 روپۍ زما وشو. ټوټل مصارف چې زمونږ تر دې نن 2019 پورې چې ټوټل مینوفیکچرینګ کاسټ څه ته وایي چې زما ټول مصارف چې کوم وشو 2800 افغانۍ وشو. اوس پروډکشن خو زمونږ روانې کېدای شي د فروز کالي نه ځینې مواد ځینې خام مواد په پروسس کې او پاتې شوي خرڅ شوي نه هغه اوس یو کرسۍ لګېده جوړېږي نیمه جوړه شوې ده نیمه پاتې ده نیمه نه ده جوړه شوې نه هغه چې د پروسس لاندې ده نه هغه کاست چې کوم دی هغه مواد چې کوم دی هغه به اوس موږ دې سره څه شی کوو خپل موادو سره څه شی کوو یو ځای کوو. دلته فلس به کوو پروسس والا مواد چې کوم دي پروسس نه لاندې وو فروز کالي نو تکمیل شوي کار پرې روان و نه هغه موږ جمع کوو. ورک اینډ پروسس اوپننګ انونټري نه هغه ټوټل مینوفیکچر 2019 کې چې زموږ کوم تولید روان دی او ورک اینډ پروسس چې کوم موږ سره پاتې شو نه هغه دواړه به موږ څه کوو جمع کوو. ځکه یې جمع کوو چې د هغې نه موږ اکنامکس بینیفټس نه دي اخیستي موږ د ګټه نه ده اخیستې نه هغه موږ څه کوو جمع کوو. 2800 جمع شپږ سره 600 دې نه به راشي 8400 نه 8400 ته څه ویلی شي دا پوینټونه به تاسو ډېر یاد ساتئ چې دوه جمع شي درېیم دې راوځي هغې ته څه وایي دا دې ته وایي کاسټ اف ګوډس فوډ اینډ پروسس. وګوره دلته په 2019 کې چې کوم پروډکشن روان او کوم چې پروسس والو هغه ټول یو ځای شو هغې نه 8400 روپو مواد جوړ شو به دې ټولو باندې اوس څه شو پروسس روان شو. که چېرته دا پروسس شي یا د دې نه شاید کیدای شي ځینې خام مواد موږ سره څه شي پاتې شي بل به دې نه منفي کوي ورک اینډ پروسس کلوزینګ انونټري په دغې دواړو چې کوم پروسس روانو د دغې نه د 400 روپو هم مواد پاتې شو نه دې 8400 نه به 400 منفي کوي دا به څو شي 8000 به شي. 8000 ته اوس موږ څه ویلی شو کاسټ اف ګوډز مینوفیکچرډ. بس په 2019 کې چې زموږ خام مواد فینش ګوډ ته تبدیل شو زموږ څونه مصرف څونه کاسټ پرې راغلی 8000 روپۍ مصرف پرې راغلی. کاسټ اف ګوډز مینوفیکچرینګ څه ته وایي چې د 2019 چې تا کوم پروډکشن او خام مواد او څومره مصرف او مکمل تولید شو هغې باندې 8000 افغانۍ څه شی راغلی مصرف راغلی. اوس کیدای شي د تیر کال نه فینش ګوډ ته موږ راورسېدلو کیدای شي په تیر کال باندې هم فینش ګوډ موږ سره موجود یا خرڅ شوی نه اکنامیک بینیفټس یا اقتصادي منابع موږ نه اخیستې نه هغه کولی شي چې موږ کاسټ اف ګوډ مینوفیکچر سره شی کو ایډ کو جمع کو. راځئ فینش ګوډز اوپننګ انونټري دې سره به تاسو جمع کوئ 8000 جمع 1000 9000 شو. 9000 ته اوس موږ څه ویلی شو کاسټ اف ګوډز اویلیبل پارسل. موږ سره ټوټل د 9000 روپو مواد خرڅ ته څه شی شو اماده شو. کیدای شي موږ 9000 روپه اماده شو څه شو سیل ته اماده شو کیدای شي دا ټول خرڅ نشي د 9000 روپو مواد خرڅ نشي د دې نه هم ځینې مواد پاتې شي نه بیا به تاسو ماینس کوئ منفي بیا کوئ. فینش ګوډ کلوزینګ انونټري د 1500 روپو مواد چې فینش ګوډ چې هغه د موږ نه پاتې شو هغه خرڅ نه شو نه د 9000 نه 1500 تاسو ماینس کوئ دلته به راشي کاسټ اف ګوډ سولډ. اخري هدف ته موږ راورسېدلو موږ د هغه شیانو مصرف راپور کوم چې مونږ خرڅ کړي هغه مونږ پیدا کوو. مطلب څه کوم شیان چې مونږ خرڅ کړي دي او زموږ په څومره مصرف راغلی دی هغه څه شو 8500 روپو. دا ګرانو زده کوونکو د کاسټ اف ګوډ سولډ سټیټمنټ فارمیټ په دې فارمیټ باندې تاسو ډېر پریکټس وکړئ دا یاد کړئ کله چې دا تاسو یاد کو نه تاسو ته به انشاءالله په اگزامپلو کې هیڅ مشکل
بني. دلته په درس باندې دلته سره یو خلاصه کوم د دې فارمیټ کې چې تاسو غلی شئ. ګورئ هر کله را میټیریل او نیټ پرچیز په جمع کیږي. دلته بیا راشئ را میټیریل اویلیبل او را میټیریل کلوزینګ انوینټري د دې څخه به دا څه کیږي هم ماینس کیږي. دلته به کوم چې جمع کیږي دا جمع کوئ، کوم چې ماینس کیږي دا ماینس کوئ. نو که تاسو کوم سوال لرئ، پوښتنه لرئ، ګرانو مینوالو موږ ته یې کمنټ کې کولی شئ. که زمونږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، صافی اکیډمي زمونږ د یوټیوب چینل دی، زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. انشاءالله دا خو فارمیټ و، باقي چې شپږ لسو کوېسچنه دي، سوالونه دي، هغه به په نمبر موږ حل کوم. زمونږ چینل تعقیبوئ، زمونږ ویډیوګانې ګورئ. انشاءالله دا خو اول فارمیټ و، د دې نه بعد د دې کوېسچنې را روانې دي. انشاءالله هغې کوېسچنې کو موږ عملي پریکټیکل شکل په بورډ باندې انشاءالله زه تاسو ته کوم او انشاءالله مشکل به حل شي. خو په یو شرط چې په دې فارمیټ باندې تاسو ډیر کار وکړئ، پریکټیکل کار پرې وکړئ. دا د مین په شانتي کار غواړي چې څومره به دې باندې زیات کار وکړئ ستاسو مشکل حل شي. که په دې باندې 10 ځلې 13 ځلې 40 ځلې دا فارمیټ جوړ نه کړي، ورانې نه کړي، غلطې نه کړي، نه ته به دې باندې نه پوهېږې. په فارمیټ چې کوشش وکړو انشاءالله بیا په کوېسچن کې مشکل نشته. تا ته بیا را میټیریل درکړي، ټرانسپورټیشن به هم درکړی، هر څه به یې درکړي، صرف جمع او منفي کول دي. تر دې دوامه کریم الله صافي ته اجازت راکوي. په الله هم سپارم. ښه وخت ولرئ.